درنور دن کو به هم ستړي مشي نو کمال صاحب بدبختانه وایو چې زمونږ اکیډمي کې چاره هم تر مافیایي سیوري لاندې دي په دې کې شک نشته د بيخي واضح خبره ده سره د دې چې مختلف باسو کې ما ویلي چې ستونزې ډېرې موجودې دي ولې دې ته د حل لارې شته زه د یو ټکي مثال تاسو ته وایم چې تاسو وګورئ زمونږ په ریاست کې اوسه شپږش کې وویش کسان کارمندان دي دوی څنګه وکولی شي چې یو سل او نهه ویشت پوهنتونو ته د دې رسیدګي وکړي په ټول هیواد کې دوه کاله کېږي چې دې ریاست موضوع د معینت روانه ده ولې نه پوهېږم چې دا په کوم ځای کې بندېږي خدای ناخواسته داسې تعبیر ده شي چې دغه چوکۍ زه ځان ته غواړم زه دې نه یم ولې دلته سیستم جوړول په کار دي مونږ په نه امکاناتو چې څه وکړو په هغې باندې مغږېږو زه نه وایم چې دا چوکۍ دا د معینت شي یو مدیریت دي شي ولې اقلا تشکیل دې زیات شي باصلاحیت او باصلاحیت دلته دې باید داسې صادق او متحد اشخاص راغونډ کړی شي چې دی لاړ شي په جدي ډول نظارت وکړي دغه اوس شکایت زمونږ د ریاست نه زیات دي په دې معنا باندې چې قطار قطار خلک ولاړ دي دا یو شخص به څنګه وکړي چې سهار راشي اووه بجې تر ماخوستانه اته بجو پورې لګیم په دې یو لاس به سړی څومره کار وکړي سر م همیشه ټیټ دی تکلیفونه هم پکې پیدا کړي دي خلک په قطارو کې ولاړ دي کوشش هم کړی دی چې حق باید حقدار ته ورسیږي خصوصا د ولایاتو نه چې دوستان راځي دلته د شپې ځای نه لري دې ته څنګه رسیدګي وشي اقلا هم دومره کړي چې روزمره چارې په مخ بولي او په کوم ځای کې چې مناسبه وه د کوم پوهنتون نه چې په اصطلاح زیات شکایت شوی کوشش هم کړی چې په خپله هلته رسیدګي وکړو ولې په دې امکاناتو باندې په هغه شکل چې لازم اصلاحات راوستل دي دا ناشونی ده چې په دې امکاناتو باندې یوه اړیکه لرم دا به واورو بیا به راوګرځو سلطان ورور مونږ سره په لیکه کې ده مهرباني سلطان صاحب ستړي ماشي السلام علیکم علیکم السلام تاسو ما اورئ مهرباني سلطان صاحب تاسو مونږ سره په لیکه کې یاست مهرباني او خې طوفان خبرې کوم چې واشه بلې سلام تاسو ته او د تاسو د معلوماته ما خپل پښتنه کوم چې تاسو چې شخصي پانتونونه فارغ شوی دی ولې دې د وزارت تحصیلات علی دیپلومونه ورکوي یعنی ترانسکریپت ورکوي په دلی او انګلیسي ژبه نو ولې ورته دیپلوم ورکوي او داسې عظیم شته چې بعضې پانتونو ته یې ورکوي بعضې ته یې نه ورکوي یوازې هغه ترانسکریپت پرته تصدیقیي خلاص نو که په دې اړه معلومات رسېږي دقیقا انشاءالله چې کوم ورسه به د دیپلوم په اړه هم خپل معلومات ولرو ستاسو پوښتنه مونږ یادداشت کړې ده حتمن به مطرح شي خو لومړی دغه مسایل چې ګویه زمونږ اکاډمي کې چارې هم تر د مافیا تر واک او زور او سیوري لاندې دي څنګه کولی شو رښتیا هم دغه مسله له دې څخه جلا کړو چې زمونږ اکاډمي په چارو کې هیڅوک نه باید مداخله وکړي کمال صاحب دا چې مافیایي کړۍ شته نو دا تر کومې کچې پورې او یا هم په ساده نورو الفاظو باندې وایو چې دا د فشار آلې تاسو ته له کومو چینلونو نه دي که زه نمونه یاد کړم هغه تهدیدات چې اوس مونږ ته مستقیم دي کېدای شي دا دوه چند شي ولې بیا وایم چې تر ټولو هغه مهمې ادارې چې په نظام کې دي بدبختانه چې دوی د لوړو زده کړو وزارت په اکاډمیکو چارو کې لاسوهنه کوي یا د زور خاوند دی یا د مقام او د چوکۍ خاوند دی دوی مستقیما مداخله کوي د لوړو زده کړو وزارت په علمي او اکاډمیکو چارو کې اصلاحات څنګه راځي خو ته به ښه وی بدو ته به بد وی بد چې وویني باید د بدو په مقابل کې اقدام وکړي چې شی د قانون مطابق د لوړو زده کړو وزارت او د خصوص د قانون مطابق او د خصوصي پوهنتونو د مقررې مطابق باید اقدام وکړي ولې کله چې ته اقدام وکړي او ستا په مقابل کې دغه دوستان ودرېږي څنګه دلته اصلاحات راولي ته دا یو لویه ستونزه ده چې موږ ته تر اوسه پاتې ده بدبختانه د مافیایي کړۍ مسله زه غواړم چې اوس د بل ډول مطرح کړم داسې اندېښنې شته په دې ټولنه کې او تاسو هم ښایي اورېدلي اوسئ ځکه چې د همدغه ټولنې غړي یاستئ مافیایي کړیو ډېری خصوصي پوهنتونونه تر سیوري لاندې راوستلي دي او یا دا چې دغه خصوصي پوهنتونونو ډېری داسې موارد شته چې ګویا یو ډول ګراوګان شوي دي نو تر ډېره حده پورې پر وزارت باندې دا وایي فشار راوړي چې تاسو کم تعداد په دولتي پوهنتونونو کې کامیاب کړئ چې هغه تعداد دلته ډېر شي دوی اړ شي چې شخصي پوهنتونونو ته مراجعه وکړي دا تاسو تاییدوئ زه به په دې باندې د دې یادونه کوم چې دا به هم د انصاف نه وړاندې چې موږ ټول خصوصي پوهنتونونه په یو تله کې وتلو
مونږ الحمدلله داسې خصوصي پوانتونه لرو چې په هغې باندې افتخار کوم. داسې پوانتونه هم لرو، د داسې خصوصي پوانتونه چې نتیجه یې فوق العاده ښه ده، د کیفیت هم د کیفیت له مخې هم د کمیت له مخې. په دې ته یو مثال دا وایم، مثلا کله چې عمومي امتحان شو، د هغه څوک چې ستاش ته کامیابیږي په طبي بخشو کې، داسې پوهنتونونه هم لرو چې زیاتره کچه د کامیابانو د دغه خصوصي پوهنتونونه ده. داسې خصوصي پوهنتونونه هم لرو چې په نړیوالو مهمو پوهنتونونو کې دی د ماسټري او د دکتورا په هغه برخه کې زده کړې کوي، ډېر ښه په مخ باندې روان دي. ټول به په یوه تله کې نه تلو، یو تعداد مشخص دي. او دا هم درته وایم چې زموږ دغه ښه پوهنتونونه، د خصوصي پوهنتونونه چې دی هم نه غواړي چې د دوی نوم په یو تعداد بدو مؤسسو باندې همداسې بدنام شي، دی هم نه غواړي. زه په دې باندې دې ته بیا هم ستاسې دغه خبره تاییدوم. بدبختانه چې په اول وخت کې چا چې دا مؤسسه جوړوله، په خپله د دې شخص نه شخصیت نه علمیت نه اهلیت ته کتنه شوي. څوک باید یو خصوصي پوهنتون جوړ کړي، فعالیت جواز ورکړل شوی، فعالیت جواز چا ته ورکړي، سره د دې چې اوس په مقرر کې واضح شوي چې اقلا 15 کاله باید تجربه ولري او د زده کړو کچه تر ماسټري پورې یو دی او هغه دا ټول شاید په خپل ځای باندې. ولې بدبختانه په اوایلو کې ځینې اشخاص چې په خپله پیس زده کړې هم نه دي کړي، تعلیم هم نه دی کړی، بیا یو دوکاندارو هدف یوازې د پیسو راغونډولو، دغسې اشخاصو ته هم جواز ورکړل شوی. د دې د حل لاره چې شی ده، څه شی باید وشي؟ ما مخکې مې وویل چې زموږ چې کوم وس او توان و، د خپل وس او توان په اندازه باندې دولتي مامور باید اته بجې راشي، څلورو بجو پورې وظیفه ده یا څلورو نیم پورې. ولې موږ اووه بجې راځو؟ حتی بعضې وخت داسې شي چې د شپې د نهه او لسو پورې موږ لګیا کار کوو. موږ پنجشنبه او جمعه هم اختصاص کړی، خصوصا ولایاتو ته. موږ یو سیستم جوړ کړ د محصل لپاره. څنګه سیستم هم جوړ کړ؟ د کانکور د ورځې نه شروع د ده تر ډیپلوم اخیستنې فراغته پورې موږ د دې اسناد قانوني کړو. موږ ډیټابیس ورته جوړ کړ چې نور دغه سیستم د کاغذي بیخي له منځه لاړ شي. موږ د کله مخکې چې مې ویل چې د کانکور د ورځې نه شروع کله چې امتحان واخیستل شي، د ده ټول اسناد موږ راوړو. موږ به کله چې دی کتاب د اساس راځي، په هغه ورځ چې دی امتحان ورکړی، د دې سره یو ځل سر ورکوو چې مبادا د دې نه غیر اشخاص په دې کې داخل شوي نه وي، ولی شوي دي، هغه بیرته موږ په هغې باندې خط کش کړی دی. موږ چې کله سمستر خلاص شوی، د دې نتایج مې راغوښتي، هغه هم دې سره سر ورکړی په دې نه امکاناتو باندې. بیا هم لګی موږ د خپل خدای سره د خلکو سره تعهد کړی دی، او د دې تعهد په نتیجه کې په تېرو دوه کلو کې موږ وکولی شو چې د هیوادوالو اعتماد یو ځل بیا په خصوصي پوهنتونونو راژوندی کړو. ولې دا د کار پای نه ده، کار ډېر زیات غواړي، امکانات غواړي. که چیرته امکانات دولت مهیا نه کړي، زه فکر نه کوم چې د خصوصي پوهنتونو آینده دې ښه وي. دقیقا چې سخته کار به وي چې شپږ ویشت یا اووه ویشت یا دېر ستنو کارکوونکو باندې تاسو دا ټول پوهنتونونه کنټرول کړي. په لاندې وخت کې دغه دوست پوښتنې ته هم جواب یم سلطان صاحب ته. زمونږ یوه لویه لاسته راوړنه دا وه چې موږ د خصوصي پوهنتونو فارغ التحصیلانو ته ډیپلوم چاپ کړو. ما په مخکې برنامو کې هم تاسو ته ویلو چې دغه د ویش لړۍ به کېدای شي په دې هفته کې پیل شي. یو میاشت مخکې مې تاسو ته ویلو چې کېدای شي په یو هفته پس پیل شي، ولې ستونزې موجودې وې. موږ په هغه وخت کې چې تعهد کړی و چې موږ ډیپلوم فارغ التحصیل ته ورکوو، نه دا چې یو څوک خیالي نوم یې چېرته لیکل شوی یا په مختلفو پخوا په خیالي فارغ التحصیلان او خیالي نور پاری باندې بس نه کوم. ولې بدبختانه په لوړو زده کړو وزارت کې خیالي فارغ التحصیلان او خیالي محصلین موږ ته په هیڅ ډول د منلو وړ نه دي. یعنی شته کمال صاحب، تعداد څومره ده؟ هیڅوک د دې نه سترګې نه شي پټولی. ښه، تاسو سره چې دغه چڼ شوی که نه، چې څوک خیالي دي او څوک رښتیا اصلي محصل ده، راغلی درس یې ویلی، زحمت یې ایستلی، د پیسو په مقابل کې وخت هم ضایع شوی او درس یې ویلی ده، د دغو خیالي او د دغو اصلي محصلینو هغه وزن څومره ده؟ کوم یوې ډېر دي؟ دا نه شم ویلی چې د اصلي فارغ التحصیلان نه باید دی تعداد یې او شمېره نه زیاتی، نه په هېڅ ډول داسې نه ده. په هغه شکل باندې چې د باندې مې ویل کېږي په هېڅ ډول داسې نه ده. ولې شته دی په شتون باندې باید اعتراف وکړو. دا چې دی کې د چا په اصطلاح په دې کې څوک ملامت دی، دا د چا کار و، چا دا کار کړی دی،
پدې باندې مستقیم ذکر وښ نشم غږیده د کېدې شي د موسسې مسولین هم پکې داخلي د کېدې شي چې یو مامور دولتي پکې هم داخلي دا پدې زیات باس نکوم ولې د دغه سلطان رول پښتنه ته جواب داسې ویم چې مونږ یو طرز عمل جوړ کړی هر پوهنتون چې زموږ د دې طرز عمل نه پاس شو مونږ هغې ته به ډیپلوم ورکوو چې په اول قدم کې دوه درې پوهنتونه دي په دې باندې کار کېږي د مثال په ډول د پوهنتون نه مونږ لست غوښتی چې ستا د فارغانو لست ماته راکړه کله چې دی ماته لست جوړوئ هلته چې زه وینم په هغه لست کې چې پخوا کوم لست موجود دی یا پخوا کوم کتابونه موجود دي په دې کې دغه شمېرنه دې کې تفاوت دی هماغې خلکو باندې مونږ بیا کار کړی چې دا ولې دا په کوم قسم باندې پوهنتون ته شامل شوي دي او بیا اوس د دې اسناد د اخیستلو د ټیکنونه اخیستلو مستحق ګڼل شوي بله بله په دې باندې کار کوو اوس مونږ ته ډېر واقعیتونه په دې کې راښکاره شول غریب سړی نشي کولی چې هلته په خیالي فارغو تحصیل شي په دې کې زیاتره د زور خاوندان دي یا د ټوپک خاوند یا د منصب خاوند په خپله شخص نشته د مثال په ډول زه اوس یو کېدای شي ستاسو سوال هم دی چې ته یې څنګه پېژنې یا ستاسو ادارې څنګه پېژنې یو شخص دی وظیفه یې په نورستان کې ده دی محصل په کابل کې دی دا امکان لري یو شخص دی مثلا چې زه بیخي پوهنتونه درته ښیم چې دلته په یو ماسټري کې محصل دی او بالاخره فارغ تحصیل شو اسناد یې راوړو ستا وظیفه چېرته ده زه په دارالمعلمین کې یم په بدخشان کې هلته استاد یم دا څنګه امکان لري چې ته د بدخشان نه هره ورځ راشې که دا درس د دې پوهنتون په جمعې او په پنجشنبې هم وي داسې یو څوک کوې چې هره پنجشنبه د بدخشان نه راشي دلته د خپلې زده کړې وکړي او بیا د شنبې بېرته وظیفې ته لاړ شي دا په هیڅ ډول مونږ ته د منلو وړ نه ده بدخشان څه پروان او لوګر یا میدان وردګ نه ده چې هره ورځ داسې ځینې نور مسایل هم شته چې اوس لازمه نه بولم ځکه مونږ په دې باندې کار کوو حکمر صاحب اجازه راکوي مثلا یو اتیا کسیز لس که تاسو ته د ډیپلوم د اخیستلو یا هم هغه کسانو ته چې ګویا ډیپلوم ته معرفي شوي تاسو ته در رسول شوی ده په دغه اتیا کسیز نوملړ یا لست کې څو داسې کسان تاسو پیدا کړي چې اصلا فارغ یعنی فارغ شوي نه دي او ستاسو شک پې وي دغه په ټولو پوهنتونو کې نشته که څوک ووایي چې په ټولو پوهنتونو کې دي دا په یو تعداد د ګوتو په شمېر باندې موسسې دي چې دا په دې کې شته دی زه یو ځل بیا دې یادونه کوم چې زموږ د خصوصي پوهنتونو اتحادیه او زموږ خصوصي پوهنتونونه زما هدف دا دی هغه پېژندل شوي خصوصي پوهنتونونه هغه معیاري پوهنتونونه دوی هم دا ځان ته یو داغ بولي په سپینه جامه باندې دوی هم په همدې هڅه کې دي او همیشه غوښتنې زما نه دا دي چې باید د داسې موسسې په مقابل کې اقدام وشي زه داسې نشم ویلی اوس مثلا یو پوهنتون د دې خپل په اسناد راوړو د دې اسناد د پخواني اسنادو سره مونږ بیخي مچ کړل کېدای شي په دې کې یو کس دوه کسو کې تفاوت داسې راشي ول د هغې په باره کې مونږ بیا پوښتنې وکړلې چې مشکل په کوم ځای کې دی اوس یو تعداد د موسسو نه چې دوی اسناد اخیستي وو بېرته هغې موسسې ته چې مونږ لست ورکړی چې دغه لست دی تاسې ستاسې د موسسې نه اسناد هم اخیستي د دې په باره کې مونږ ته ووایئ چې دا ستاسې فارغ التحصیلان دي که نه دي یو موسسه وه هغې بېرته ولیکي چې نه دا زموږ فارغ التحصیلان نه دي په داسې حال کې چې معرفي شوي تاسو په دې معنا باندې چې د دې چې کومه پخوانۍ اداره وه یا پخواني اشخاص وو د هغې پکې لاس وو خو زه یو ځل بیا په خپل دغه دریځ او موقف باندې ټینګار کوم چې مونږ تعهد کړی چې مونږ به ډیپلوم یو واقعي فارغ التحصیل ته ورکوو دغه لړۍ په همدې هفته کې پیلېږي چې د یو دوه درې پوهنتونو اسناد فاینل شوي هماغه د پوهنتون مسؤول راځي مونږ ګورو خپل امکانات ته چې دې ته څومره ډیپلوم مونږ ورکولی شو د مثال په ډول 1500 قطعې ډیپلومه یا 1000 قطعې ډیپلومه دا په خپله رئیس ته ورکوو کله چې دغه ډیپلوم په اصطلاح تیمه راحل کېږي د تدریسي مدیر د شروع د پوهنځي رئیس د پوهنتون علمي معاون او بالاخره شخص رئیس د پوهنتون دا ټول د دې هغه تضمینی کوي د دې ټول امضاګانې په دې کې اخیستل کېږي د وروستي ځل لپاره بیا مونږ ته راوړل کېږي د تایید لپاره هغه جدا بخش دی مونږ یو ځل بیا وایم چې دې ته هم ځانګړی میکانیزم جوړ کړی او هغه څوک چې په یوازې په نوم باندې فارغ التحصیل شوي ان شاء الله وعده درکو چې داسې اشخاصو ته مونږ ډیپلوم نه ورکوو ولو که د پخوا ترانسکریپت یا سرټیفیکټ اخیستی وي دی چې په هر نوم اخیستی هغه جدا مسله ده یعنی سرټیفیکټ او ترانسکریپت
نشي کولای دوی د لمړنۍ سند په دې کې شک نشته لمړنۍ سند دی لمړنۍ سند دی ول کله چې ډیپلوم چاپ شي ډیپلوم توزیع شي هغه خپل هغه خپل دغه د لاس ورکي یعنی به نشي کولای چې دغه امتیاز نه کار وکړي کمال صاحب جالب مسله خو هم دغه ده چې مونږ ماشاءالله د کمیت لړخه خورا پرمختللی یو په دې برخه کې خو د کیفیت مسله ده چې باید ټینګار پی وشي لکه څنګه چې تاسو ټول بس په کیفیت باندې ولاړ وو یو خدا مسله ده چې یو څوک د پیسو په مقابل کې راضي او اسناد اخلي لکه څنګه چې تاسو اشاره وکړه چې دای په بدخشان کې او دلته ماستری وایي او بیا سبا د فراغت دعوه هم کوي یو دغه ډول ده چې پوهنتون ته تللی درس ویلی خو امتحان کې بیا په څلورو او پنځو شپږو مضامینو کې ناکام پاتې ده خو د جوړجاړي له مخې بیا دای کامیاب شوی او هغه هم داسې پوهنځیو کې چې د خلکو حیاتو سره تړلی مثلا د انجینرۍ پوهنځي کې مثلا د طب پوهنځي کې مثلا په نورو مسایلو کې چې مهم دي نو څنګه رښتیا هم موږ کولی شو چې د کمیت تر څنګ کیفیت باندې هم ډیره پاملرنه وکړو لومړی د وزارت مسؤلیت دویم بیا د هغو موسو مسؤلیت چې ګویا د خدمت دعوې لري په ټوله کې دغه مسؤلیت د لوړو زده کړو د وزارت ده چې په څه ډول چې کمیت ته پاملرنه کړې او باید کیفیت ته هم پاملرنه وکړي ما په پخوانو بحثونو کې ویلي یو ځل بیا هم په دې باندې ټینګار کوم چې موږ په دغه تیرو دوه کالو کې کیفیت ته ځانګړې توجه کړې د مثال په ډول د کریکولم یا د تحصیلي نصاب په تجدید نظر کې په دې ټولو پوهنتونو ته ویلي دغه لړۍ زموږ مخکې روانه ده چې د وخت د مقتضیاتو سره سم کریکولم جوړ کړه دا چې شل کاله یا دیرش کاله پخوا په افغانستان کې کریکولم وو هغه اوس د چلخت وړ نه دی تانه چې یو څوک محصل دلته فارغ شي بل هیواد ته ځي هلته ماستري اخلي دکتورا اخلي که دغه پخواني کریکولم باندې زده کړې کړي دی خو نشي کولی چې خپلې زده کړې مخکې بوځي او استاذانو ته هم ځانګړې توجه کړي د لوړو زده کړو وزارت د قانون په اساس باندې لسانس استاز نشي کولی چې دی تدریس وکړي سره د دې چې اوس څه تعدیلات راغلي هغه مې یوازې هغه ولایت ته چې په هغه کې ماستر نه پیدا کېږي زما په ټوله کې هدف دا دی چې موږ د کیفیت د لوړولو لپاره ځانګړي اقدامات کړي یو ټکی چې تاسو د مخه ورته اشاره وکړه زه فکر کوم دا به م پر ځای نه وي که موږ تاسې ویو چې په پوهنتونو کې دی په څو چمچو کې پاتې کېږي او بالاخره به جوړجاړی کوي دغه پرون د یو د کور مشر راغلی وو دې سره خپل بچي راوستي وو چې ولاز ما دا زوی یا دا لور مې فلاني پوهنتون کې ناکامه ده او دا په اتم سمستر کې ناکامه ده یا په نهم سمستر کې ناکامه ده دې شکایتونه کول به مختلف دلایل مو چې ولا دسی و واغسی وو خو بل اخر کله چې د پوهنتون رئیس موږ راوغوخت یا هغه څه چې موږ سره زموږ د نظارت په وخت کې دي باور وکړئ داسې پوهنتونونه نشته په خصوصي پوهنتونو کې ولو که لسم سمستر مې او لس کسه پکې ناکامي لس واړه جواب کړي که نه هغه پوهنتون ته خو ده دوه چنده فیس ورکوي د هغې ستونزه حل کېږي ولې په دغسې پوهنتونو موږ افتخار وکړو چې داسې پوهنتونونه موږ لرو چې دې ته ځانګړې توجه کړي هغوی نه غواړي چې خپل آینده بدنامه کړي د هغوی نوم په دې باندې بدنام شي کېدای شي هیوادوالو سره دا سوال وي دا په ټولو پوهنتونو باندې نه ده دا په یو څو مؤسسې دي چې بدبختانه د په ټوله کې د خصوصي پوهنتونو نوم بد کړی ولې دغسې پوهنتونونه هم موږ لرو چې د افتخار وړ دي او موږ په افتخار کوو یوه ډېره مهمه مسله چې داسې یو څه وخت خوا یاده شوه چې ګویا شخصي پوهنتونونه هم باید کدري سیستم شي استادان کدري سیستم کې داخل شي دا هڅه تر کومه حده پورې پر مخ تللې ده او یا هم اصلا کار پرې نه ده شوی دا ډیره مهمه پوښتنه وه او دا چې کله موږ رالو هماغه زموږ اولنی تعهد او ژمنه وه د خلکو سره موږ یو ژمنه چې کړې وه د محصلینو او د فارغو تحصیلانو سره وه چې دوی ته به ډیپلوم چاپو خوشبختانه هغه عملي شوه دویمه ژمنه زموږ استاذانو ته وه بدبختانه په ځینو مؤسساتو کې استاذ د یو عادي مزدور په صفت باندې پیژندل کېږي په دې معنی چې نن ما سری که زه چې څنګه وایم او هماغسې مخکې لاړ نه شي سبا د مؤسسې مسؤول یم زه ته دې ځای نه شړم بل ځای ته دا یو مهم ټکی او موږ په هغه وخت کې تصمیم ونیو چې په هر شکل چې شي که په مالي لحاظ باندې دولت د دوی حمایه نه شي کولی په معنوي لحاظ یې باید وکړي موږ دا په کوم وخت کې شونې ده په دې باندې کار روان دی داسې نه ده چې دا د یوې اونۍ خبره یا د یوې میاشتې یا د یو کال موږ په دې باندې کار شروع کړی
ولبیام دا ویم چې زمنګ دغه نه امکاناتو دغه لړۍ لکسسته کړی ده. مونږ په اول قدم کې ټولو پوهنتونو ته متحد المال مکتوب استولی چې تاسې باید خپل دایمي استادان پوره کړئ. داسې نه کېږي چې زه او ته مثلا دوه استادان یي په دې پوهنتون کې سهار وي په هغه پوهنتون کې لس بجې په هغه بل پوهنتون کې ماښام وي. اوس هم داسې ده، بدبختانه چې شته دی. حتی شخصي کې نه چې په دولتي پوهنتونونو کې شخصي وظیفه باید دولتي پوهنتون کې وي، خو هلته به بیا د اقزامې په خاطر خپل ساعتونه شپې پوهنځي ته کړي او په دې ورځې له خوا نه به په شخصي پوهنتونو کې درس ورکړي. همداسې ده. نو دا ځان ته یو سیستم جوړول غواړي. زمونږ په سیستم جوړول کې اولنی هدف همدا و خصوصي پوهنتونو ته چې ته باید دایمي استاد ولرې. دایمي استاد چې ستا سهار اته بجې راشي د مازدیګر تر څلورو بجو ستا په پوهنتون کې یي او دا استاد ستا د پوهنتون په نوم باندې مونږ پېژنو. نو کله چې دی دایمي استادان خپل پوره کړي، مونږ د دولتي لوړو پوهنتونو په کومک باندې مونږ دوی ته د علمي ترفیعاتو لړۍ پیلوو. په دې معنا باندې مثلا ستاسې د تلویزیون خوا کې یو پوهنتون دی، د استادان پوره شول، مشکل حل دی. دغه استادان ته باید که په داخل د پوهنتون کې لوړ رتبه استادان موجود دي، هغه باید رهنما شي، لارښود استادان شي، کنه اقلا د کابل پوهنتون، د پولي تخنیک پوهنتون نه په دې کې مرسته وغواړو چې د دوی د لارښوونې لاندې دوی کار وکړي، خپل هغه تدریسي بهیر مخکې بوځي. یعنی ښاغلی کمال صاحب، اجروي استادان نه باید اوسي، بلکې دوی په خپل راتلونکي باندې هم یو ډول باید ډاډمن شي. کنه کدا پانتون وی کنه وی نو زه به په همدغه اسنادو سبب یا بل پانتون کې جذبېدای شم، نه د شناخت او واسطې په حساب، بلکې خپل کدري هغه زحمتونو پر اساس باندې. زه پیګای اوس دوستان سره ناستم، دوی راغلي د خارج نه، د امارات متحده عربی نه، یو کور په کرایه باندې نیولو بینو. دغه کیسه را په یاد شوه، دوی ویل چې په هلته داسې قانون دی چې تر درې کالو پورې د کور مالک نشي کولی چې یا درباندې پیسې زیاتې کړي یا دې د کور نه جواب کړي. دا د درې کالو لپاره دا قانون شته دی. درې کاله چې خلاص شو بیا د هغې خوښه چې څه شی کوي. دلته دغه ټکی په دې خاطر باندې یاد کړي چې موږ لږ تر لږه کله چې دغه استادانو دغه اسنادو د مکمل کېدو لړۍ د لوړو زده کړو وزارت لخوا نه ختمه شي، په دې معنی باندې چې دا استادان چې کله استخدامیږي یوه پروسه په خپله په داخل د پوهنتون کې ده، بلې بیا د لوړو زده کړو په وزارت کې ده، چې دوی موږ د اکاډمیکو چارو د انسجام هغه عمومي ریاست ته راغواړو. هلته یو کمیسون دی، د دوی سره موږ انټرویو کوو. چې دوی کله په انټرویو کې کامیاب شول، بیا نو دوی یو 15 کلن قرارداد لیکي د خپل رئیس د پوهنتون سره د 15 کالو پورې. یعنی دا لږ تر لږه ده، د 15 کالو پورې رئیس د پوهنتون حق نه لري چې دا استاد جواب کړي، د ده حقوق د خپور لاندې کړي. 15 کاله پس بیا چې استاد خوښ نه و، دا استاد کولی شي د پوهنتون نه بل پوهنتون ته تبدیل شي. یا مثلا د نشي کولی، وس او توانایي نه لري، هغه بې جدا خبره ده. هغه کې به په خپله د لوړو زده کړو وزارت مداخله کوي که شکایت لري، به موږ خپل حیات لیږو. په دغه ډول استادانو کې د دولتي پوهنتونونو استادانو خو اجازه نشته چې ګویا دغه شخصي پوهنتونونو کې بیا، یعنی د هغو د شخصي پوهنتونونو دایمي استادان چې ځکه چې دوی خود دولتي کارونه لري، په هیڅ ډول نه. د نظام او د دولت د کار قوانین موجود دي. یو سړی کوي چې د یو ځای نه معاش واخلي، د یو ځای مامور شي، پس د څلورو بجو یا څلورو نیم نه که ته بیا چېرته ځې، د یو ساعت لپاره درس ورکوې، بیا ستا وخت موږ نه نیسو. ولې یو سړی کوي چې په نظام کې په یو ځای کې مامور شي، شل چوکۍ یو څوک نشي بندولی چې دلته هم زه معاش واخلم، هلته هم واخلم، هلته ته کوم ځای مامور یې. نو دولتي پوهنتون استاد په هیڅ شکل په خصوصي پوهنتون کې د دایمي استاد په رسمي وخت کې دایمي استاد په صفت نه منل کېږي. د لوړو زده کړو وزارت د خصوصي پوهنتونو په د مقررې په تعدیل کې هم دا موضوع راغلی چې یو دولتي پوهنتون استاد څومره کولی شي په اونۍ کې، البته چې په خصوصي پوهنتون کې تدریس وکړي. دا موضوع په کې بیخي کامل واضح شوی. کومار صاحب، یوه ډېره جالبه او مهمه مسله چې د ازموینې مسله ده، تاسو هڅه شروع کړې ده چې د ټولو پوهنتونونو، شخصي او خصوصي پوهنتونونو ازموینه سره منسجمه کړئ د یوې ورځې لپاره، یعنې په دې معنا چې ستاسو ریاست او یا هم په ټوله کې د وزارت له لورې دغه امتحان واخیستل شي، نه هر پوهنتون په انفرادي شکل باندې.
فکر کوم دا ناشونی ده چې مونږ په یو ورځ د ټول افغانستان د خصوصي پوهنتون امتحان واخلو. مونږ تاسو پوهیږو چې اوس هم اجازه ورکړله د ایجاد کمیسیون د فیصلې مطابق چې خصوصي پوهنتونونه د 15 د همدې میاشتې اسد ده، د 15 د اسد نه تر 1 د اسد پورې دی د خپل امتحان ورځې مشخصې کړي. دا پخوا په کابینې کې هم د دې مصوبه ده چې پس له دې به د خصوصي پوهنتونونو امتحان د لوړو زده کړو وزارت د خوا اخیستل کیږي، د یو مشخص میکانیزم لوري. موږ باید ځان اماده کړی وی دې کال ته، ولې بدبختانه چې هم نه شو کولی. اوس هم زموږ دغه لړۍ د پخوا پسې روانه ده، ولې البته د ځینو توپیرونو په راوستلو باندې، په دې معنا باندې چې ما په مخکینو بحثو کې هم ویلي وو چې کله چې د خصوصي پوهنتون یو خصوصي پوهنتون د امتحان اخلي اعلانونه خپل ورکړي، د یو مکتوب موږ ته راسته یو پیشنهاد، په پیشنهاد کې به موږ دې ته د لوړو زده کړو وزارت له خوا نه هیئت ټاکو. البته په کابل کې زموږ دغه خپل مامورین او استادان د دې ځای نه کولی شي چې دوی لاړ شي دغه خصوصي پوهنتونو ته، دوی نظارت کوي. د هلته امتحان چې کله واخیسته د ټولو داوطلبانو لیست چې د هغوی لخوا بیرته امضا شوی دا د ځان سره راوړي. په ولایاتو کې بیا موږ خپل دولتي پوهنتونو ته یو مکتوب ورکوو، د هماغه مکتوب په اساس موږ دولتي پوهنتون یو هیئت ځي هلته امتحان اخلي، بې له ځنډه د هغوی ټول هغه اسناد موږ ته راستوي. زموږ پلان دا دی او دا په مقرره کې هم واضح شوی چې پس له دې به د خصوصي پوهنتونو امتحان د لوړو زده کړو د وزارت لخوا اخیستل کیږي. په شفافیت کې خورا زیات مهم ارزښت لري. بله بله، مننه کوم کمال صاحب په دې له چې لومړی خو حکومت باید ډیره زیاته پاملرنه دغه برخې ته وکړي. نو رښتیا هم چې کله امکانات نه وسي نو بیا مسؤلیت پر سړي باندې بوج کیږي، کله چې بوج نو بیا نو شفافیت تر پوښتنې لاندې راځي او هغه ډول به چې رښتیا هم بنسټونه غواړي چې کار وشي هغه ډول کار به نه کیږي. مننه کوم کمال صاحب، تاسو نه درنو لیدونکو، تاسو هم یوه دنیا مننه کوم. تر بیا هم په لاس پرم، سوکاله اوسئ.